د جمی پورزه د زیمبابوي ایمرسن ننګاګوا د دې هواد د نوي ولس مشر پتوګه سوګند پورته کړ. زه ایمرسن ننګاګوا سوګند پورته کوم چې زبا د جمهوریت زیمبابوي د ولس مشر په حیث له تاسو سره او زیمبابوي سره وفادار یم. دا په داسې حال کې ده چې رابرټ موګابي د نهې په ورځ د ولسمشرۍ له څوکۍ استعفا وکړه. وروسته جمعې په ورځ د نوي جدید دفاعي میزایل ازموینه وکړه. د دې هیواد دفاع وزارت وایي ازموینه کامیابه وه او میزایل په ټاکلي وخت کې خپل هدف په نښه کړ. د پاپوا نیوګینی پولیسو د جمعې په ورځ د استرالیا تر انتظام لاندې چلیدونکي جیل څخه پاتې پناه غوښتونکي هم ویستلي دي. دا شپږ سوه پناه غوښتونکي چې له دریو اونیو راهیسې په احتجاج وو په باراني اوبو او قاچاقي خوراک باندې ژوندي وو. د زیارت ورځ د امریکا په نیویارک کې د کلنی مذهبي او کلتوري ورځ تھینکس ګیوینګ منځلو لپاره یو شمیر خلک راټول شوي وو او پر دې ورځ د ځانګړي پریډ ننداره وکړه. تاریخ داسې دی چې دا ورځ د ښه فصل په اخیستو د مننې ورځ په توګه منځل کیږي.